د منځنۍ کورمې شهباز سما مسوزۍ مندوخیل کې د مځکې په شخړه د اتیا کلونو راهیسې را روانه دښمني د سیمې د مشرانو د هلو ځلو له کبله په ورورولۍ کې بدله شوه. د شهباز سما اوسیدونکي ملک شاګل او د ملک ناد خان ترمنځ اتیا کاله وړاندې د مځکې شخړه جوړه شوې وه، کومې نه چې لویه دښمني جوړه شوه او دغه دښمني د یو پوسټ نه بل پوسټ ته پاتې کېده او په اتیا کلونو کې د دواړو فریقو 12 تنان د خاورو د لاندې شول، همدارنګې 15 نه سیوا تنان په کې ژوبل هم شول او د دواړو خاندانونو په کروڑاو روپو مالی نقصان هم وشو. ولې د سیمې مشرانو د ملک ولی جان په مشرۍ کې یوه شپږ ویشتنیزه جرګه جوړه کړه او د مشرانو دغه جرګې د دوی دښمني په ورورولۍ کې بدله کړه. دوی دواړه یو بل ته تر غاړې وتل او راتلونکی وخت یې د روڼو په شان د تېرېدو لفظ وکړو. هغې پیستالې باندې خولۍ پاک ولې جام راکړي پیستاله وکړه، هغه پیستاله هغه مړي هغه بدي هغه د وطن خبرې خولۍ پاک سر ته ورسولې، خولۍ پاک هغه بدي په خیر سره ختمه کړه. دا بدي د انشاءالله ټول مسوجي چې خدای خاتم کړي، ځکه څه خبره وره بدي ښه شی نه دی او ډېر غټ تاوان و چې وشو، کم زیات خبره 10-12 مړي و چې وشو او دا فتنې فسادونه د خدای ټول خاتم کړي وشه. موږ په دې بالکل راضي یو. اوس ته د وروري په نظر ځکه د ما ورور شول. بلخوا د جرګې مشرانو وویل چې الله دې نه کړي که چېرې د جرګې د فیصلې هر یو فریق خلاف ورزي وکړه نو دوی نه به لویه جرمنه اخیستی کېږي. اول خو دوی خلاف ورزي کوای نه شي که خدای دې ما وکړي، که بیا چېرې وکړه روایتو په مطابق باندې چې کوم یو ګرامي هغه نه به موږ دغه ګرام اخلو، دا مشالګۍ دا کومې مو یخې دي دا به نه موږ سوو کوټې بیا سیزو خو پیسې به ونه خلو. د بدیانو د دشمنیانو وخت تېر شوی، اوس وخت د قلم دی. اوس به په کالم څه کومې فیصلې کوو چې څومره دښمنیان یې موږ دا کوشش وکړو ټولې په خیر ختم شي. مننه کوم د ویټي خیبر چې هغه راغلو او موږ ته یو کوریج راکړو. زه ګورنر KPK ته کوروم پی ته سنټرل پی ته دغه غور کوم ریکویسټ کوم چې دغه مشران د ستاینه وکړلی شي او همدغه مشرانو ته د وار کړلی شي چې زموږ علاقې کوم نورې بدیانې دي چې هغه نسلونه روانې دي چې همداسې ښې طریقې سره حل کړي. بل لورې د منځنۍ کورمې اسسټنټ پروټیکل ایجنټ سیف الاسلام د دښمنۍ د ختمېدو د جرګې د دغې فیصلې ستاینه کړې ده. دوی وویل د روغې په حوالې سره زه دا ویلی شم دی کې د مشرانو چې کوم کړاو او مشرانو چې کوم د زړه هوب و چې یاره زمونږ په فوم کې چې کوم اتفاق اتحاد او امن چې کوم د کارونه روان دي هغه په حق لده چې کوم روغ وشونه دا ډېر خوشاین خبره ده. که چیرې د پښتنو او د قبایلو په سیمو کې نور داسې مشران پیدا شي کوم دشمنیان دي هغوی کې خپلې خبرې اترې شروع کړي نه انشاءالله په قبایلي سیمو کې چې کومې بدیانې دي په دې کې به ډېر کموالی راشي. کیمرامین باسط علي سره اقبال حسین اقبال، خیبر نیوز، شهباز سیما، منځنۍ کورمه.